السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زمیر سہیل او تاسو ګورې اسکی ولان زم چې کم گیو اویو قران دازی هغه سر تر رسیدل لا ورځی پوره شو دی. پنځه ورځې ما ورکړو چې کی تاسو کمنټ ورکولې شئ. ما صرف پاول کې لیکل وغه نو هغه ورځی پوره شو دی. نن به تاسو هغه خو کېږي چې هغه وینر سوک دی زمونږ. نو ډیر کسان وای چې یاره څنګه چللی ورځې دی ډیرې واړې نن خوشبګم ورځ ده. ډیر کسان لګیا دي دا چللی هغه چللی. نو ما په کې ډیر زبردست سیز دغه کوو ستاسو لپاره ډیر زبردست سیز دغه کم انعامات چې دي. نو هغه کې ورځې نور هم لګې دي او پنځه شپږ ورځې پکې نور هم لګې دي. ما چې دا ټیم به ختم شي او خپل ویډیوګانې به اپلوډ کوو. هغه سیز چې کله راورسي نو بیا به هغه ویډیو اپلوډ کوو. وہ کسان ڈیرو کمیٹوں نے کہ مال چراشا بل چیز میں تیار کو اغاؤ نشو ان شاء اللہ نیکسٹ ٹائم چکل تک بیل گیا ان شاء اللہ نزدی بیا گا نواغی کے باغا بیا کو اس میں وہ سیز تیار کرا زبردست خوشی کم وینر چی دی نو آغو د پار و تیار شوی گا او ستاس و خوشی ان شاء اللہ خپکی گئی بنا چې چام هم را خطرے اغوا هم خوشحاله او چې جان راغتل هغه هم خبر کېږي بنا ان شاء الله نیکسټ ټایم چې کو نو نورو فکر او خېږي بیا چې نیکسټ ټایم کو هغه فکر او خېږي نو کمنټ ډیر زیات شو 300 نه به کمنټ نو بدی کې درې کسان دي. فرست کمنټ چې چا کړو هغه ته ملایوي او سیکنډ او تړو چې کوم دي نو په دغه باندې کېږي دا پر اندازې باندې وای نو وس راځو خپل کم وینر چې دی هغه تاسو خایو تاسو دغه وګورئ وینر. مخامخ دغه وکاته مخکینه چې کوم وو زبی الله نوم وو پس کمنټ والا دویم پسې ابراه رحماني وو او دریم دغه دی محمد ابرار علي. نو دغه درې کسانو دوی ته به دا انعامات اول کېږي. تاسو ته موږ اوس هغه انعامات ښایو چې دا څه دي او تاسو به موایي چې یاره کم دي څه خصیص به تیار کړی خو دومره ښه نه دي خو بیا هم تاسو به خوښ شي او هغو ته مخکې نه ما یہ دو دو ہما مخ کی نہ ویلو زبی اللہ او ابراہ رحمانی اگے تو کار نشم کولے دی دو دا یہ تو مخ کی نہ ویلی نہ ہوئے چ یارا ابراہ رحمانی اگے ہوئے چ یار تو پاسٹل کی منو دما سر بیا را بیت نہ کیگی موس چ کما دغه دے دا محمد ابرار علی اگے تو کال کو اگے تو نہ دی ویل اگے تو موس چ کما کم یو تو کال نہ کڑا محمد ابرار علی تا هغې ته به کال کوو. اول به ته په واټسپ باندې ٹرائی کوم نمبر مې ورته سیو کړی دی او که په واټسپ باندې ورته وشو ښه که ونه شو نو بیا ورته داسې کال کوو ټیم ناوخته دی د دسو نه ټیم غوښته دی او داسې ښکاري چې هغه په واټسپ باندې نه دی. یقین مې نه راځي که په واټسپ ورته وشي نو ډېر بخی رنگ ورته ځي ونه کېږي ورته اوس به ورته په دغه باندې کال کوم. اوس به ورته داسې کال کوم کال وته روان دی. وعلیکم السلام څنګه جی خی یا ابرار علی خبرې کوي؟ ابرار علی خبرې کوي؟ زامر سهیل خبرې کوم پیژنې مې؟
جی او اس کے ولاغ زورا جی او جی او جی او جی او څنګه خی خیر دې شکر الحمدلله تاسو څنګه دې شکر الحمدلله تاسو انعام راخته مبارک هم شه ټایم نه وخت دی خو بس دې ټایم کې ویډیو جوړیدل نو په ویډیو په دوران کې مې د کالو کو او دو سو مخ کې رابطه شو او تاسو سره نه وشو او ان شاء الله بیا به تاسو کال کوم نو انعام پسې به راځي صحیح ده کوم ځای کې اداره ته وایې کمې اواز یې صفا نه راځي پېښور کې ډېر لرې نه یې زه صحیح ده ان شاء الله سه کوشش کوم به زه درلم بیا به دغلته در وړم زه صحیح ده صحیح ده سبا به بیا ویډیو وګورې سبا به ته پته ولګې دومره خاص څه به نه وي خو بیا هم انعام خو انعام وي زه صحیح ده صحیح ده ان شاء الله سبا به سره بیت بیا وکم زه السلام علیکم وعلیکم السلام کال ورته وشو هغه وایي چې زه د پېښور یم دا دوه خو نږدې دي ذبیح الله چې دی نو هغه زموږ د خال د کنډرو دی او ابرار عثماني چې کومه دی نو هغه د دغه دی د تورمنګ دی هغه زموږ سره نږدې دی او محمد ابرار علي چې کومه دی نو هغه د پېښور دی انشاءالله دې سره به ملاقات کوو او چې کله یو خبر به کې زبردست دا ده چې کله موږ انعام ورکوو نو هغه کې به هم ویلاګ جوړو چې کوم ټایم کې موږ ویډیو کوم ټایم کې چې موږ انعام ورکوو دواټه کوم ولاګ جوړو دا به ډېر زبردست پوینټ ته او هغه به کراولو انعام په ټیم کې چې کوم انعام ورکو هغه کم ګپ چې کوم ده نو به کراولو اوس چې کوم انعامات دي هغه بندو نو هغه چیک کوي تاسو کپونه یبان یو طرف ته زما تصویر یو طرف ته اس کے ولاګز او یو طرف ته چې چا را خطرې وایي دا وینی محمد ابرار علی تصویر کوم چې جوړ کړل نو خاص خواري به نه کړو صحیح نه جوړ کړ دا به کابل یو ده ذبیح الله کپونه ول جوړ کړل تاسو ته پاره دا کپونه دي او ان شاء الله تاسو به خوخ په هم شي دا به کې ابرار عثماني هغه تصویر به لګیدل مخکې وسره رابطه شو دي او دای نغری او یو به کې دادی زمیر خان زما به خپل خوخ ته هغه کتاب تاسو له ما دا کړه زمیر خان کتابونه دي درې یو به کې اډیشن کې بدل لې دا اوس بندو تاسو به خایو گفٹونه مکمل بند شو انعامات چې کوم وو درې واړه بند شو کوم ادار بند شو دا دی او نیکسټ کوم گیو اوے چې دا غیته انتظار کوي هر ټایم کې دی شي هم دغه شانت به کې دی شي دینه لګ نورم بدل شي نو انتظار وته کوي او بند شو ان شاء الله دا وته سبا ولکېږي
ایو لری دین هغه ته بل لګلیټه ولا کیږي اکل چراشیا راشیا زلار شم نو هغه ته ولا کیږي او اجازه پنا خلو ډیر زیات شپه دا نه وخت شو او خوب به هم کول غواړي او نیکسټ ټایم ته انتظار کوي نیکسټ بلاک ته انتظار کوي نو اوس پنا اجازه اخلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ